راشد خان د خپل زوکړې په ورځ د ویکټو تباهي وکړه. د کرکټ درنو لیدونکو ستړي مشي. د افغانستان او سویلي افریقا ترمنځ د لوبلړۍ دویمه سیالي په شارجه کرکټ لوبغالي کې ترسره شوه چې په دې لوبه کې راشد خان د ویکټو تباهي وکړه. ګوربز عظمت الله عمرزی او رحمت شاه زرمتی بیا د بونډریانو باران وکړ. په دې سیالي کې افغانستان سویلي افریقا ته تاریخي ستره ماتې ورکړه چې سویلي افریقا په 100 منډو ماته شوه. افغانستان چې 311 منډې هدف ورکړی و افریقا یې په پوره کولو کې پاتې راغله او د افغان بالرانو ښکار شوه. افغانستان په لومړۍ پاڼۍ کې د ګوربز د 115 منډو، د ریاس حسن د 9 منډو، د رحمت شاه د 50 منډو، د عظمت الله عمرزی د 6 ناسوځېدلو منډو، د محمد نبی ساحل د 14 منډو او د راشد خان د 6 ناسوځېدلو منډو په مرسته د 4 لوبغاړو په سوځېدو سره 311 منډې وکړې او سویلي افریقا ته یې 312 منډې هدف ورکړی و. د سویلي افریقا لپاره لونګي انګیډي 10 وکړل، 50 منډې ورکړې، 1 ویکټې واخیسته. ناندرې بورګر 10 کې 18 منډې ورکړې، 1 ویکټې واخیسته. بیون فرټوین 10 کې 1 میډن 9 منډې ورکړې، د ویکټې په اخیستلو بریالی نه شو. انکابا پیټر 10 کې 18 منډې ورکړې، 1 ویکټې واخیسته. مارک رم 4 کې 40 منډې، 1 ویکټ. او ویان مولډر 6 کې 45 منډې ورکړې او د ویکټې په اخیستلو بریالی نه شو. افغانستان لپاره په لومړی ویکټ ریاس حسن او رحمان الله ګوربز اتاتیا منډې ملګرتیا وکړه. په دویمه ویکټ رحمان الله ګوربز او رحمت شاه 101 منډې ملګرتیا کړې وه. عظمت الله عمرزی او رحمت شاه بیا په 10 توپونو 20 منډې ملګرتیا وکړه. بیا عظمت الله عمرزی له محمد نبی سره په 1 توپونو 55 منډې ملګرتیا جوړه کړه او وروستیو کې عظمت الله عمرزی له راشد خان سره په 40 توپونو 40 منډې ملګرتیا وکړه چې دغو 4 سترو ملګرتیاو افغانستان بریا ته ورساوه. د افریقا لپاره یوازې لومړی ویکټ 50+ منډې ملګرتیا وکړه او له دې وروسته ټولې ویکټې ژر ژر ولوېدې چې په منځنۍ برخه کې د 2 ویکټې په 22 منډو ولوېدې. لومړی ویکټ چې ټیم بابا ووما او ټونی ډی سورس یې و 3 منډې ملګرتیا یې کړې وه. 4 منډې ټیم بابا ووما کړې وې او د عظمت الله عمرزی لخوا په کیچ سره بهر شو. د دو کیچ محمد نبی ساحل واخیست. ټونی ډی سورس یې په 4 منډو 1 منډې وکړې چې د راشد خان لخوا اوټ شو. اکرام علی خیلی ویکټ ساتنه کې کیچ واخیست. ریزا هنډریکس بیا په 4 منډو 19 منډې کړې وې چې د ننګیالي خروټي لخوا کلین بول شو. ایډن مارک رام په 10 توپونو 21 منډې کړې وې چې د راشد خان لخوا کلین بول شو. ټریسټن سټاپ چې په 6 توپونو 15 منډې کړې وې او غوښتل یې په راشد خان باندې سویپ شاټ ولوبوي، بالاخره محمد نبی کیچ واخیست. کایل ویرین په 2 توپونو 2 منډې کړې وې چې د راشد خان لخوا ایل بی ډبلیو شو. ویان مولډر په 2 توپونو 2 منډې کړې وې د راشد خان لخوا ایل بی ډبلیو شو. بیون فرټوین په 3 توپونو 5 د ننګیالي خروټي لخوا کلین بول شو. انکابا پیټر په 5 توپونو 5 منډې کړې وې او د ننګیالي خروټي لخوا ایل بی ډبلیو شو. ناندرې بورګر په 4 توپونو 1 منډه کړې وه او ناټ اوټ پاتې شو. له دې ورخوا لونګینګیډي په 5 توپونو 3 منډې کړې وې چې وروستی ویکټ وه او ننګیالي خروټي کلین بولډ کړ. سویلي افریقا په 4.2 ورونو کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره 104 منډې وکړې او لوبه یې په 100 منډو افغانستان ته وبایلله. فضل حق فاروقي 4 کې 18 منډې، علا محمد غزنفر 5 کې 23 منډې، محمد نبی ساحل 9 منډې، عظمت الله عمرزی 3 کې 11 ویکټ، راشد خان 9 کې 1 میډن 19 منډې 5 ویکټې په 2.1 اکانومي توپچونه وکړه او ننګیالي خروټي په 6.2 ورونو کې 6 منډې ورکړې، 4 ویکټې وغورځولې. د هم په 4.1 اکانومي توپچونه ترسره کړه. دا لومړی ځل دی چې افغانستان او سویلي افریقا لوبلړۍ ترسره کوي او افغانستان ترې د تیرو بایللو لوبو غچ اخلي. سویلي افریقایي په لوبلړۍ کې ماته کړه او دواړه لوبډلې دریم او راتلونکي لوبه د راتلونکي 1 شنبه په ورځ د سپتمبر په 22 نیټه ترسره کوي. نو په دې لوبه کې راشد خان د خپلې زوکړې په ورځ په توپچونه کې 5 ویکټې او له ده سره ننګیالي خروټي 4 ویکټې ورعلاوه کړې او په توپوهنه کې ګوربز عظمت الله عمرزی او رحمت شاه زرمتی غوره پاڼۍ ولوبولې او افغان لوبډله یې په بریا ونازوله.